أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. محترم حاضرینو، ستاسو مخیما د سورۃ الکهف یوسو آیاتونو لوستل. قرآن کریم کے اللہ رب العزت اصلاح دا عقیدے او اصلاح دا عمل دا دواړو کوي. انسان د مختلف صفاتو مجموعه ده. څه صفاتونه په انسان کې ښه او څه صفاتونه په انسان کې ناکاره او بدي. هوښیار انسان هغه وي چې هغه ښه صفتونه په ځان کې راولي او د هغه ناکاره صفتونه ځان وساتي. هغه ناکاره صفتونه په هغه کې راشي نو هغه په هغې باندې قایل شي او هغه ناکاره صفتونه د ځان نه لرې کړي. بېوقوفه او کمعقل انسان هغه وي چې هغه کې ناکاره صفات دي او هغه ناکاره صفتونه د ځان نه لرې کوي هم نه، خپله هم پرې نه پوهېږي او د بل هم نه مني. انبیاء علیهم السلام با الله د دې لپاره رالیږل چې هغوی به د ناکاره صفتونو نه الله پاک کړي وو او په هغې کې به ټول ښه صفات الله را جمع کړي وو. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. نو انبیاء علیهم السلام عابد دے خلقو دا پارا یو نمونو گردولا. خلقو با آغای تا قتل نو آغای با آخر صفتونا پا زان کی راوستل و ناکار صفتونا عابد زان نلرکول. دے پارا اللہ رب العزت با انبیاء علیہ السلام تا وحی کولا خبر بیواتا کولے او انبیاء علیہ السلام با آغا وحی دا اللہ اغا حکم خبر دا اللہ اغا نور مخلوقات تا رسول. دا انبیاء علیہ السلام بعد غیب نا خبر نو و اللہ باوتا وحی اکڑا و انبیاء علیہ السلام بے خبردار کر اغی تبیوی او غیب اخبرو قومونو تاوی. اخیری دا انبیاء علیہ السلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ راولی گا اوغتی آغا خبری اگری آغا خبری و توخیلی چاگتا معلوم انوی واسطه جبریل امین باندے قرآن کریم راولی گا اوغا واقعات اغا تاریخ دا اقوام سابقاو اغی و تبیان کو آخر صفتونے و توخودل چې دا ښه صفتونه دي او انسانانو ته ووایه چې دا په ځان کې راولي او ناکاره صفتونه ورته ووایي چې دا ناکاره صفتونه دي او دا د انسانان د ځان نه لرې کړي. په دغه خبرو کې او دغه واقعاتو کې الله یو واقعات اصحاب الکهف جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ذکر کړه
دا واقعه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ډیره مخکې تیره شوې وه و عام خبرو کې به دا خبره کېده د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خلکو تپوس وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی وشوه او الله هغه بیان کړه هغه واقعه الله سورۃ الکهف کې ذکر کړه او دا هغه سورۃ نوح سورۃ الکهف شه ځکه کې دا واقعه وه و دا هغه واقعې نه مخکې الله په دې صورت کې اول کې او خبره ذکر کړي الحمدلله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا دا ګوره یاسې خبرې نه دي د ځان نه جوړې شوې خبرې نه دي دا الله حمدونه دي چې قرآن په خپل بنده باندې راولېږو رالیږونکی څوک الله راویلېږه قرآن کریم او بچای راولیگه باغ شخصیت چاہ دا اللہ تابدار بندو خود صفتونو بکی او دا غلطو ناکار صفتون اللہ پاک کرے ہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت پا عبدیت باندے ہوگا اوچاتوالے رفعت او بلندی دا انسان اگا پا رفعت باندے راجی پا عبدیت باندے راجی عبد این بیدال کے مانند دا عاجزائے سورج عاجزی رازی ندورہ دا انسان درجہ اچھتیگی اور سورج تکبر و مستی رازی ند انسان اگا درجہ پریوزی دا پیغمبر صفت اللہ پا عبدیت باندے پا مختلف زائنوں کی کئی کلا چی اگا اچھت مقام تے بوتر دے نو اللہ وی سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى پاک دیا غزات چبوئی تخبر بندہ لردش پی عبدی ورطویلے مقام دا دعوت کی ورطا عبد وئی وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ عِبَادًا کله چې دا الله بنده ودرې ده غریب دا پیریان چې شو په د باندې را پند مقام د وحی کې ورته عبد وایي ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله د پیغمبر صفت په عبدیت باندې کوي ځکه عبدیت لوی مقام دی نو عبد ذکر کړ او بیا دا خبره کګو گاو اخوا دی خوام ندا ولم یجل له عوجا اوس په دې صورت کې سلور واقعات ذکر کړي په دې خبره چې په غیب باندې صرف الله پوهیږي بغیر د الله نه بل څوک نه پوهیږي غیب ستوي چې د بنده د حواسو نه پناهي په سترګو یې نه ویني په غوږونو یې نه اوري پا پوزے بوئی نرازی پا قوت لامسا بلاسوی معلومول نشی اگی دوئی غیبو ما غاب عن الحواس لکا خلق وی بفلانی باندے پیریان دی او تابیزون راو باسی نو پیریان خو عالم الغیب ندی اگی تا پتا نی نو اگی تابیزون سنگ راو باسی خواسے چال والے وی زما پیر زما دا حال نا خبردار دے نو پیر کو انسان دے اگا دا چا دا حال نا سخبری یو الہام دے چا اللہ دے یو نیک بندہ بزرگی یو خبر آواچی اگا وی دا اگا خلی نوزی خو اگا تا پتا نیو دیتا وی الہام دیتا وی کرامت جریونیک بندات نا اللہ یو کار سرگن کی او داغا پواس کے نیو و دانا چه پا غیب و خبرداری پا غیب و باند سوک نپوئی نو پا دی سالور واقعات ذکر گئی یو واقعات اصحاب الکاف ذکر گئی چه اصحاب الکاف زکا ورطوئی چه دی غار کیو دشویو اصحاب الرقیم ورطوئی زکا پا تختوی نمونا لکلے شویو یو میلہ لگی دلوا او پائی کی خلق را غنڈو او پد نظر او منختی پیش کو لے یو چه قتلی دی چه دا دا ایسا کئی بغیر دا اللہ نا
بل چا ترا مدد شوی د بل چا په نوم باندې منښت پیش کړي هغه د دې خلکو نه جدا شوی دی او ځان له تللی یو ونې لاندې ناست دی بل چې کتلی دي هغه هم دغسې تللی یو ته یو څو ملګري راغونډ شو او یو ځای ناست دي یو بل دی چې حال وي یاره دې ملک خو پاتې کېدل موږ ته ګران دي راځئ چې د دې ملکه ځو روان شوي دي او یو غار کې هغه ویده شوي دي یو سپی هم ورسره روان شوی دی او د غار په خولې کې ولاړ دی او څوکای کوي په دی الله خوب راوستی دی ویده شوي دي چې را پاسېدلي دي یو بل نه تپوس کوي یاره موږ څومره خوب وکړه یو وی یو ورځ چا وي نیمه ورځ او الله وی هغوی نه د پاسه 300 کاله ودو او هغوی ته د خپل ځان پته نه وه د ځان د حال نه نو خبر نو پیر به د مرید د حال نه څه خبر شي او یو تن به د بل د حال نه غایبانه څه خبر شي په ټلیفوني په وارلسي په بل سي ځان له خبره ده خو بغیر د اسبابو په غیب پوهېدونکي هغه صرف یو الله دی د هغوی هغه واقعه الله ذکر کوي الله وایي إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا کلا چران الزوانان غاردان وغیوی وعظم گربا راکی منگا دخبل طرف نمی ربانی یو تیار کا منگلا دمنگ کارنا اصلاح گورا نیکان خلق چی اید اللہ نے سوال کئی ایدانوی چی زو اگیوی اللہ استاد امداد بغیر ذکار نشم گولے مانا اللہ زما کار برابر کا زما اصلاحو کا اللہ دا غی کار برابر دا سکو وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا اٹھا پول منگا غی لرا پکار کے سنین عددا چند کلونا وگنو باندے مٹھا پولا لگا مور بچے او دکئی بواگی ٹپئی واللہ و شاء اللہ اللہ وی ما پا وگنو اٹھا پول مطلب دا کناد دا خوب نا خوب میں براؤستا یا فضربنا علی اذانهم حجابا خوگونو میں والا پردی راؤستے چه شور ناوری او پارا مدشی زگا ستڑی شوی دی او جستڑی شی نو دا آغا دا پارا دما بیا خوبی وجعلنا نومکم سباتا اللہ و ایمان اللہ خوب پریکون کے دستڑی والی گردو لے آرام میں گردو لے سڑے ادشی نو دماؤ کی اللہ و ایمان بغوگونو پردی راوی افتی چدی ادشی ادشوی دی اور آپاسی دلی یو بلنا تاپوس گئی او قرآن دا آغی ذکر گئی قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعد يوم وی اوین کی ددائنا سور وقت ارگتاسو وی اغی وقت ارگمگا یو رضیاسی صدر زنا او اللہ وی ولبثو فی کافهم 300 سنین وزدادو 9 اغی نگد پاس 300 کالو دو نو گورا لوی اولیاء کرامو دا لوی مقام خاوندانو دا غی کرامت قرآن سر ثابت دے و دا زان دا حال ندی خبردار او اس خلق وی مڑی زمان دا حال خبری او ای چه قبر لازینو دا خپول طرف نو تراتاو شا زکا که بران رازی سر دا طرف نو غبیا سٹ تاوی نو سٹی خوگی زان نے کسی جوڑے کری امڑا وی دا جواندی پہار باندی پوئی گی یو من جورو نو آگوی کنجس نشینت بر قبر مردا بدانت مادر چنچنا چه پا قبر کینی نو مڑے پیجنی چنچن دے ہوکا چنچنا
بیا اغلا یو عالم جواب ورکړو ابو الحسن دائری کچکول نامه کې هغه ورته نبی حق جو به مرده ز مدت مردگی 100 سال برده نهی چه بیند حال زنده نشمد ہو گئی اقوال زندہ وی پیغمبر اللہ وفات کرے وصل کال مڑو او بیا را پاسو اغد زان دا حال نو خبر مڑے دا جواندی دا حال نا خبریگی نو بدی کے اللہ منگتا صرف کیسائی نوے منگتے داخل چکار سو رنیک بندیو اگور آغد زان دا حال نا خبر مڑم ندے اوده دے نو مڑے بعد جواندی دا حال نسا خبر شی نو دا عقیدو ساتا چه پیر دا مورید دا حال نا خبر دے نمڑے دا جواندی دا حال نا خبر دے بغیر دا اسباب و خبریدون کے صرف یو اللہ دے بندہ پا اسباب و باندی خبری کی و بغیر دا اسباب و بلسو خبریدون کے نشتے اللہ دے ما اوتا صلاح دا عمل کولو توفیق راکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعاو گئی چی اللہ منگلا قرآن و سنت چا پلاس کے راکڑی دی حضرت شیخ القرآن و داغ مرگری اللہ دی داغی طول قبرون منور سوک مسلمانان رونا خوین دی مشران کشران وفات شوی دی اللہ دی داغ طول قبرون دنور نڈک کی و اللہ دی داغی گناہون معاف کی سوک جواندی اللہ دی داغی طول حفاظتو کی دا سورا مرگری مسلمانان چه دی اتمال راغلی دی اللہ دی طول لپا ہر قدم باندے اجر ورکے اللہ دا طول دا عمل قبول و منظورو گردے اللہ دا طول گناہون معاف کے اللہ دا تکلیفون دا دنیا و دا آخرت نیو ساتے چاچ بدے گے اتماع کے منصر خدمت ہوگا مرگرتیاء اکڑا تعاون ہوگا اللہ دا غی کورون و دا غی معلون کی برکتو نواچے اللہ دا منگ دا اجتماع بخیر خیریت باندے سر تورہ سے او دا مخلوق دا ہدایت دا پارا یو ذریعہ و سبب گردے اللہ منگ کی حسد و بغل دا چا سر مراوالے اللہ زمون بزرون باندے دا سے پٹائیو لگے چھ منگ دا چا پا الزامون و دا چا پا بدو باندے خبرشو منگ اخبر کار سر تورہ سو اللہ دا مرکز چھ دا توحید و سنت مرکز دے دا ہمیشہ آباد لرے اللہ زمون در مرگا دا قرآن و سنت خدمت والے سورہ ملمانت چھ رازی اللہ دا طول و حفاظتو کے اللہ زمون دا خپل رضا کارون سرگن کے و اللہ من دا کارون نو ساتی چھ تپی خفا کی گی اللہ من دا کارون نو ساتی چھ قیامت کے زمون دا ملامت یا سبب گردی اللہ زمون دا کارون سرگن کی چھ تپی رانا رضا شے و تپی خوشحال شے و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی